د غونډې په اخیره برخه کې به د محترم ډاکټر صاحب علي خیل یو پروګرام ته چې د جوړ کړی دی یو پریزنټیشن هغه ته به ستاسو توجه راوړم. البته په څنګ کې باید ووایم چې ډاکټر صاحب علي خیل همیشه نه ستړي کېدونکي هلې ځلې زموږ سره کړي دي. زه د ټولو ملګرو نه مننه کوم چې دلته راغلل، زحمتونه مو وایستل. د بلوچانو ملګرو نه چې دوی په لوی ډیلیګیشن سره موږ دلته راغلي وو، هر ځل موږ ته زموږ په غونډو کې حاضر شوي دي، موږ سره یې مرسته کړې. دا د پښتون بلوچ یووالی زما پریزنټیشن کې لږ زر زه دغه هغه موضوعګانو باندې راګرځم چې تر اوسه په ویناو کې یوازې خوشحاله شوم چې سایره خور ورته اشاره وکوله. د بلوچ پښتون یووالی باور کې ډېر یو ارزښتمن قدم دی چې موږ یې باید واخلو، همداسې چې دوی موږ سره اخلي موږ یې دوی سره واخلو. یو مو درد دی، یو مو غم دی، یو مو هدف دی، دې هدف ته سره په ګډه ځو. موږ ورسره په هالند کې په هر ډول همکاري او دې الحمدلله په ډلې سره موږ دلته راغلي دي، ډېر ترې خوشحاله یو. په خیر راغلی. زما دا پریزنټیشن دغه بخش کې دغه برخه ته تاسو لمر کې چې دغه ښه ښکاره شي، دغه موضوعګانو باندې ډېر خلکو روان صاحب هم دې خبرې وکړې، افریدي صاحب خبرې وکولې چې زمونږ چېرته بند استو، چېرته نښتي استو او تغییر په موږ کې نه راځي. لکه دا وایي چې که هغه خلک چې وایي تر همیش په مغه یوه دایره کې تاویږي، په دې امید چې دا ځل به یو بهتره لاسته راوړنه وکړي، هغوی ویلینیان دي، هغوی فکر نه کوي، باید ځان کې تحول راولي. نو هغه شي ته چې زه ترې ډارېږم هغه دغه شی دی چې وایي د پښتنو پیژندګلوي، د پښتنو آی ډي تر لوی خطر لاندې ده. علت یې څه دی؟ ګورئ، ژبه خو واخیستل شوه، تحصیل پرې نشته، طبیعي منابع شته، خو پښتون پرې باندې اختیار نه لري. پخوا کې په پښتنو کې د ډیوایډ اینډ رول هغه پالیسي رامنځته کړې ده چې پښتون په پښتون ټکوي. تاسو وګورئ چې منظور پښتین یا دغه ځوانان د پښتنو چې بندیان ول، دا سزا دوی د چا ورکوله؟ دا د غلامي مفکورې ډېر عمده اصول دي. عمده اصول د غلامي مفکورې دا دي، موږ تاسې ځان ته غلام وایو، مګر زموږ مفکوره غلامه ده. په دې چې تاسو به پخوا لیدل هغه وخت کې چې د غلامي دوره وه، همیش به غلام په غلام باندې وهه، په لرګیو باندې یا په قبچینو باندې، او غلام چې اعدامه و، غلام خپله اعدامه و. هغه پولیس چې غلام ته سزا ورکوله، هغه خپله غلام و. هغه مرحلې ته ځو لکه چې خبرې روان صاحب دلته وکړلې چې وایي فکر داسې تغیر تحول شوی دی چې محکوم ځان محکوم ګڼي او هغه بل حاکم ګڼي. نو دغه پروسې ته خپله ادامه ورکوو. که تر هغه وخته پورې ګورې وایي یو غلام تر هغه غلام پاتې کېږي تر څو چې خپله وغواړي، چې هر وخت یې وغوښتله چې زه غلامي بندوم، بندوی شي. خو د هغه لپاره کار پکار دی. دغه کار لپاره بهتره همدا دی چې یو اصول شاته ودرېږو، یو مفکورې شاته ودرېږو او په ګډه سره ودرېږو، شخصي اهداف د ملي اهدافو قربان کړو، بیا دا کار کېږي. دا مفکوره شته، پی ټي ایم شته دی، خو دا تحول به راځي. خو په څه رنګ به یې راولو؟ ځکه په پښتون ولې دا حال دی؟ حال په دې خراب دی چې موږ په ځنګله کې اوسېږو. پښتانه ګوره د ځنګل قانون کې اوسېږي. دا د پاکستان مخکنی وزیر اعظم دی چې د خپله دا وینا هغه وخت وکوله کله چې دی خپله محکوم شو، کله چې دی خپله راونیو. وایي دلته وایي د ځنګل قانون په پاکستان کې چلیږي. ځنګل قانون کې زورور پاچا دی، زورور ټکول کوي. دا نور کسان کوشش کوي چې ځان بچ کړي، خوا کې کورو ورته مړ کوي، دا منډه کوي چې ورور خو یې مړ کړي چې اوس ما باندې څه ونه شي. دا قانون دی. او ځنګله کې هغه ګروپ قوي ګروپ دی چې په ګډه سره عمل کوي، په ګډه سره هدف ته ځان رسوي. خپل عمران خان چې کله دی په ریاست جمهوري کې عین ځنګل قانوني تقویه کوو، په پښتنو په زور راغی، د پښتنو په سر باندې کېناست، په پښتنو ظلم دوچنده شو. کله چې دی لرې شو، پس لغه دی د ظلم په قانون پوه شو. نو دا یې هغه دی، دا یې اشتباه ده چې په خپل وخت کې ورته توجه ونه کړله. دغسې شهیدان ګورې د ارمان لوڼي شهادت د جغرافیې شهادت دی، د لر او بر یو افغان چیغه وهله. دې باندې امید فکر پکار دی. دی یوازې نه دی، زموږ عارف افغان په همدې رقم شهید سو، نقیب الله په همدې رقم شهید سو، طاهر داور په همدې رقم شهید سو، او په زرهاو نور چې لکه روان صاحب ویلي چې اویا زره دي، لا نمونه یې نشته دي. خو
حتی له هغې امتداد زیات دی. ما تاسو مخکې ویلي چې لاره شته، لاره شته. پی ټي ایم دا دروازه وضع کړې. پی ټي ایم هغه جګه په دې ځنګل کې کړې ده. پی ټي ایم د ځنګل د بازار په خلاف راجګ شوی دی. پی ټي ایم ځنګل کې انساني قانون غواړي. نو دې انساني قانون که تاسو په دې ځنګل کې راولئ د دې تر شا به ودرېږي. تر هغه پورې چې تر هغه پورې موږ په ګروپونو تقسیمېږو او دا امید لرو چې نن به دا ګروپ زمونږ قوت ته رسېږي، نن به دا بل ګروپ قوت ته رسېږي. دا همغه ډیواید اینډ رول پالیسي ده، دا همغه غلامه مفکوره ده چې فقط واړه اهدافو ته ګوري، وړاندې نه ګوري. که دغه لاره مو ونیوله، زما غږ ته نه په خپلو نه دی، په دغه ګروپ نه دی، په ټول کې نړۍ کې چې پښتانه دي، دغه مې پې غږ دی که غواړئ چې د لر او بر مشکل د څه لپاره چې ارمان شهید شو ترلاسه کوئ، د پی ټي ایم تر شا ودرېږئ، بله لاره به نشته. د ځنګل قانون وړ دی که نه. ګورئ موږ دا خبرې زه له خپل ځانه نه کوم. تاسې په 2013 کې هیومن رایټ واچ دا شی لیکلی دي، په ویب سایټ کې شته دي، دا ټوله نړۍ کې وایرل شوی دی چې په پاکستان کې غیر قانوني هدفي وژنې کېږي د پښتنو، بدون له کوم محکمې د پښتانه وژل کېږي، هغوی تښتول کېږي په زور د حکومت او د حکومت د ایجنټانو له لارې. هغوی ته ټارچر ورکوي، هغوی ټکول کېږي، هغوی سره غیر انساني عمل کېږي. دغې غونډې هدف صحیح د موږ د ارمان لومړي 5 ترین لمانځو، مګر بل عمده فاکتور زموږ دغه وحشت چې په پښتنو هلته روان دی، دغه وحشت چې په زندانیانو روان دی، له منظور پښتین نه تر ګیلمن وزیر پورې د هغه شی تاسو ولسته، هغه یو برخه د ظلمونو وه چې پرې تېره شوې وه. هغه ویډیوګان د هغه بیچاره چې وایرل شول. دا پوښتنه ولې نه کوو؟ زموږ مشکل همدغه کې دی چې دغه زما اوبه دي. دغه ظلم او دغه ټارچر چې شوی دی، ګوره زموږ مشکل همدغه دی چې موږ درد منو، راځو د مړو تلین منځو چې یو راته بندي که احتجاج کوو، چې بې که راته خوښه که بیا خوشحالي کوو، مړي د خپل د شهید نوم ورکوو، چې بندي و هغه مې هیرو دی، چې را خوښې شو خوشحاله شو چې را خوشې شو، نور همغه غلامه مفکوره مخکې ځي. نو څوک سرجي کوي، ولا موږ ته اجازه نه راکوي، موږ ته خطر دی، موږ ته دا دی، په دې چې مفکوره غلامه ده. همدغه سلسله کې که په دې خوشحاله شو چې دوم حمله را باندې ونه کړي، چې دوم نفر رانه ژوبل نه کړي. ګورئ دا د حل لاره نه ده. هغوی هغه وخت کې چیغې وهلې دي چې تاسو باندې ظلم دی، تاسو ټکول کېږي، تاسو وژل کېږي. دا د جنوساید تعریف دی. تاسو د جنوساید تعریف وګورئ، دغه جنوساید دی، دغه غیر بل شی نشته ده. دا یې هغه تعداد کسان دي، ګوره یو څو محدود نمونه ما تاسو ته کړل. زه به اول دغه هغه تاسو را وړاندې کړم د شهیدانو نمونه چې فقط په همدغه مفکوره ویل شوي دي چې دوی لر او بر یو افغان ویلې، بل څه یې نه ویلي. دا هغه شهیدان دي. دغه مهمه دا ده چې ما ویلې چې د دې غونډې عمده بخش یو همدغه و چې موږ هغه ظلم و تشدد و نارواو تعداد چې په زندانیانو کېږي، په پښتنو کېږي، دا غونډې د هغه باره کې هم وه چې افسوس و چې یوازې څه ورته وایي سایره خو ورته اشاره وکوله. دغه ټارچر ډېر مهمه دی چې دته موږ هم لوکل هم نیشنل هم انټرنیشنل لیول لرو چې د ده چغه پورته کړو، د ده لپاره کار وکړو او د دغه لپاره داسې غږ راپورته کړو چې موږ یو تحول ته په بل شکل لاړ شو. احتجاج کافي نه دی. زه دا وروسته راځم چې موږ ته لیګل لارې شته دي چې موږ د دې په خلاف باندې راپورته شو. دغه ته وایم چې مفکوره بدلول غواړي. دغه مظاهرې او دغه احتجاجونه دا غونډې ښه دي. تاسو د دې ځوانانو قوارې وګورئ مخکې له دې بندي کېدونه، تاسو د دې قوارې وګورئ کله چې هغوی جیل ته راوستل شول د شخصي زندانونو نه. دلته شخصي زندانونو کې دوی په میاشتو وساتل شول چې یې پوښتنه ونه کړه. هغه زندان هیڅ لیګل زندان نه دی، هغه په هیڅ ځای کې ثبت نه دی، خو دوی پکې جزا لیدله، ټول دې خبرو چې یې پوښتنه نه شو کولی. موږ اوس په دې خوشحاله شو چې راخوشې شول. دا خلک دومره ټارچر ایني د پی ټي ایس ایس دغه شي پیدا کېږي، د پوسټ ټراوماتیک سټرس ډیسورډر ورته وایي. دا خلک مکمل درته نیم وژني چې راوځي له زندانه. دوی هغه فکر او هغه حرکت هغه عمل چې پخوا کولو اوس ورته ډېر وخت پکار دی چې بېرته پخواني حالت ته راشي. تاسې له دې مثلا د دې په خلاف باندې څه کوئ که نه؟ همدا رقم چې منظور پښتین یې راونیو، په ده باندې عین رقم ظلم و تشدد روان و.
اما دا باید په دې شکل پاتې نشي چې موږ یې قبول کړو چې ولا خوشو به چې راخوشې شو خبره خلاص شوه. اخري سلاید مې دغه دی، ګورئ دلته یو ډیکلریشن دی د 1943 کال نه دا ډیکلریشن موجود دی چې اته د دېرش ارټیکل یو ارټیکل هم دغه دی چې هیڅ چا باندې تشدد او ټارچر او غیر انساني اعمال پې نشي کولی د هغه له وجه چې د شعور او د قوت او د فکري ته لاندې کړي. دا پاکستان هم دا قبول کړی دی، امضا کړی دی، دا یونیورسل دی، دا هغه مخکې قانون نه دی چې 150 ملکه کړی، پاکستان همغږي کړي امضا کړی دی، دا په ټولو د تطبیق وړ دی. هغه ملکونه چې دغه ټریټي یا دغه قرارداد نه تطبیقوي په ځامن دي نتایج یې څه دي، څو عواقب لري. یو انټرنیشنل پریشر دی چې دنیا باید په دې باندې فشار واچوي، دنیا باید فشار واچوي چې د دې موضوع معلومه شي او مظلوم ته حق ورکړي شي. خو دا به څنګه کوي؟ هلته لا سویچ دی کوي، ته باید قانوني لاره انتخاب کړې. ته چې کله عدالت ته راونوځې، کله چغې راونه باسې، داسې غونډه کوو او له غونډې نه ووځو خلاص شو، دا رقم باندې تا ته عدالت نه رسېږي. ته باید شخصي او یا د ګروپ په شکل سره پروسه شروع کړي. ته باید په داخل د پاکستان کې رسمي کیس درج کړي، ته باید په اروپا کې رسمي کیس درج کړي، یو ګروپ په شکل حتی د 2 کسو 3 کسو په شکل کېږي. دا قدم باید واخیستل شي. بل هغه دی چې هغه ملکونه باندې چې کله دا ثابتېږي هغوی انټرنیشنل پرسټیج له لاسه ورکوي. بل هغه عواقبت دا دی چې داخلي ناروي پیدا کېږي. خلک چې ظلم و تعدا او ناروا ویني د هغه په خلاف راجګېږي، هغه په ګروپونو جوړول را پیدا کېږي. دغه شي نه باید پښتانه د پښتو په چوکاټ کې نه کار واخلي. دوی برعکس هغه ډیوایډ اینډ رول پالیسي چې د په جریان کې راوځي هغه په دوی تطبیق کېږي، مګر دوی یو نه شول. دغه مزمنه ناروغي د بې اتفاقۍ له پښتون نه ورکه نه شوه. کله چې دا ناروغي دې ورکه نه وي، د دوی د استعمال هماغه بېرته غلامي مفکورې ته راځي، بېرته دوی د استعمال وړي. نو دغه داخلي ناروي چې پیدا کېږي دنه کار واخیستل شي. او اخر له ټول نه مهمه دا ده چې دغه ملکونو باندې که تاسې دعوه وکوئ د خپل حق په خاطر اسناد وړاندې کوي، دوی هغه اقتصادي کومک چې له نړۍ نه اخلي هغه نشي اخیستلی. پاکستان په نومبر د 2023 کې بیا 4 کال لپاره جی اس پی پلس د قرارداد ورته ورکړل شو. تر هغه چې که ته دا لیست ګورې چې کوم شیانو لپاره دا قرارداد ورکول کېږي، د ښځو حقوق، د لږکیو حقوق، د تعلیم، د ژبې، د ټولو کې پاکستان منفي پوینټونه اخیستي دي. خو سره له هغې بیا د 4 کال لپاره ورکړه په دې امید چې ګوندې تغییر وکړي، مګر نشته. دي پښتانه ورک دي چې راپورته شي چې ولې ورکوي، په ما دغه شی روان دی. هیڅ انټرنیشنل کا بیا هم په همغه مشکل کې موږ روانه سو چې هر څه را پیدا کېږي په داخل دی همغه ملک کې بېرته ورانېږي، په دې خاطر چې زموږ همغه د غلامي مفکوره او د بېاتفاقي مزمن مرض چې زموږ په ځان کې دی. خبرې شاته ډېرې دي، وبخښئ وخت کم دی، زه یې همدلته ختمومه. نو زما عمده امید همدا دی چې د دغسې پروګرامونو په خوا کې په حقوقي بخش کې کار وکوئ، خپل حق وپېژنئ، خپل توان وپېژنئ. یووالی او حقوقي کار دغه 2 میلیونونو کې که پښتانه مخکې راووتل نو ډېر وړاندې لاړ شي په خپل هدف کې. ډېر مننه.